د چترال ډسټرکټ بار اسوسییشن او د پاکستان مسلم لیگ نون غړو پی ایچ او کې یوم تقریر ومانځو. په دې لړ کې یوه جلسه هم وشوه چې د هغې صدارت د پاکستان مسلم لیگ نون مشر غړي عجیز رجم خان افتی رشمیر کوله. غونډې ته د خپلو خیالاتو څرګندونه کې مشران ووي چې په نن ورځ پاکستان د هندوستان په مقابله کې لګاتار ایټمي دماکي کړې وې او پاکستان یو ایټمي طاقت ګرځولې وو. هغوی وایي چې اوس پاکستان ته څوک په خیرونو سترګو کتي هم نشي. فضل رحیم ایډوکیټ وایي چې د دې ورځې مانځلو مقصد قوم ته د خپلو محسنانو یاد تازه کول دي. جی نن مقصد چې کوم دی دا یوم تکبیر په سلسله کې دا پروګرام وو. تاسو ته ښه پته ده 1998 کې زموږ قائد محترم تمام عالمی دباو باوجود پاکستان کې یو 14 نو کا یو نه بلکې 15-14 نو کا او دې سره چې کوم دی پاکستان دفاعی لائن باندې ډېر مضبوط شو او دغه وجه ده چې کوم دی زموږ ازلی دشمن انڈیا مونږ ته هټو کتے نشي. دا چې کوم دی صرف او صرف جناب میاں محمد نواز شریف برکت دی او هغه حوصله ده. محمد کوثر ایڈوکیٹ وایي چې پاکستان په اسلامي نړۍ کې واحد ایټمی طاقت دی چې څوک ورته پورته هم نشي کتے. جی آج جو ہمارا جلسہ تھا وہ یوم تکبیر کے سلسلے میں ہوا. 28 مئی 1998 کو قائد میاں نواز شریف نے جو ایٹمی دھماکہ کر کے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا تھا اس کے سلسلے میں, اور اس کے ساتھ ساتھ موجودہ حکومت نے غریب عوام پر مہنگائی کا جو بوجھ ڈالا ہے اور بجلی کی ناروا اوور بلنگ اور دیگر مسائل سے قوم کو دوچار کیا ہے, اس کے خلاف بھی ہم احتجاج کر رہے تھے اور آئندہ بھی انشاءاللہ العزیز اور رمضان المبارک کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون چترال کے گلی گلی کوچے کوچے موجودہ جعلی چابی والی سرکار کے خلاف احتجاجی تحریک چلائے. پدی محل دیپ حکومتی چارواکو ٹکونه هم وکړل. دوی چاچی د ایٹم بم بنا کړی وا, یعنی ذوالفقار علی بٹو نو هغه پانسی شو, او چاچی د امریکی بابا دمکی او پیشکش ټکرو کړی وو او ایٹمی دھماکے اکڑے بھی نہ لیڈر میاں نواز شریف پجیل کے پروت تھے. پدی محل دوی دا موجودہ حکومت دا غلط و پالیسو پا سخت و ٹکڑ کے غندن ہم اکڑا چی دوی دا آئی ایم ایف پا اشارو باندے ملک کے ٹیکسون لگوی او گرانی راولی. دیو می تکبیر منزل و غنڈی تا گنشمیر وکیلانو اور رسیم مشرانو دا خپل خیرتو سرگندہ منا اکڑا. گلہ مطفارقی ملکن ٹی وی چترال.